پاکستانیو پوځیانو په کشمیر کې پر هندیانو مرګونی برید کړی او مرګ ژوبله یې هم اړولې ده او د هند او پاکستان جګړې ته د اسلامي امارت د یو غړي غبرګون. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. د هند پوځ وایي په کشمیر کې د پاکستانیو ځواکونو په ډزو کې 3 ولسي هندیان وژل شوي. د هند پوځ وایي چې په کشمیر کې د پاکستانیو ځواکونو په ډزو کې 3 ټولنیز کسان وژل شوي دي. دا په داسې مهال کې ده چې پر پاکستان د هند د بریدونو په پایله کې 8 کسان وژل شوي او 33 نور ټپیان دي. د دغو بریدونو وروسته هند پر پاکستان د خپلو پوځي اپریشنونو دفاع وکړه او ویې ویل چې دغه اقدامات موخیز او کره وو. د دوی په خبره دغه اقدامات موخیز او مسؤلانه وو. هیڅ ولسي وګړی، اقتصادي یا د پاکستان پوځي موخې په نښه شوي نه دي او یوازې ترهګرې اډې تر پیژندلو وروسته په نښه شوي دي. د اسلامي امارت پخوانی غړی چې د افغانستان د خلاصون عالي شورا په نوم د یو سیاسي جوړښت رهبري یې هم کوله، د پاکستان او هند ترمنځ کړکېچ ته په غبرګون کې په خپل ایکس لیکلي جنګ زیان او ډېر منفي اړخونه لري. د نوموړي په وینا په جنګونو کې د ملکي او پوځي توپیر نه کېږي او د حق او ناحق معلومول پکې خورا ګران کار دی. د جنګونو قربانیانو ټولنیز وګړي وي. جنګونه د سیاسي اختلافونو لپاره وي او د ملت په خیر نه دي. نوموړي توصیه کړې چې د جګړو تر پیلولو وړاندې باید د جګړو ژور تحلیل او درک وشي. درنو لیدونکو، د ملتیا مو مننه.